دا وخت ولاړې ما په شاپور کې خپل کلي کې او دلته مختلفه کاریګري کېږي. نن به تاسو زه لوهار سره میلاوم، نو راځئ چې ورځو هغه له. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه چل دی؟ اول خپل تعارف وکړئ لږه. زما نوم خو جهانبر دی او زه د کوزکاڼه اوسېدونکی یم. د کوزکاڼه د دې کلي نه یو 2 کیلومتره راکښته زه اوسېږم. زما کور هلته دی او 40 کاله وشو چې زه په دې شاپور کې کار کوم. 40 کاله د لرونو کار کوم، د قبرونو کار کوم. ها هر څومره د اوسپنې کار چې دا زه نوی هم کوم، ها زوړ مرمت هم کوم. ها او فلحال خو اوس زمونږ په علاقه کې د وښو ډبرې اوسېدل دی ها او دا لرونه خلک راوړي، د لرې لرې نه خلک راځي. ها هغوی دا ټولې دا پښتورونه لرونه پراته دي. ها دا د لرې لرې نه غربت نه، علیلومۍ نه، کوهستان نه، اجمیر نه. تاسو دا یو نور په څو جوړوئ؟ دا یو نور خو زمونږ کوالټۍ پورې خبره چې ښه کوالټي لوري نو 1200 1500 مې نور جوړوو او تیره کوئ په څو؟ او تېرېدو په 80 روپۍ باندې. نو څنګه نن سبا د دې دور کې چې دی نو ستاسو ګزاره ښه روانه ده؟ نو یاره ګزاره خو بس الله پاک د رزق وعده کړله او او د مهنګایي په وجه باندې زمونږ کار ډېر زیات خراب شوی دی، ډېر زیات. خلک مهنګایي زیاته ده، ستاسو کار خراب شوی دی. کار خراب شوی ځکه دی چې د دوکانونو کرایانې ګرانې شوي دي، او سکاره ګران شوي دي، او د بجلۍ بل سیوا شوی دی. او نو په دغه وجه باندې موږ ریټ سیوا کړل. چې ریټ سیوا کړل نو دا خو غریبانان خلک دي ها او او هغو دومره ګراني نه شي برداشت کولی. ها په دغه وجه باندې نور کله به چې موږ ته مطلب 200 لرو نو وروسته کله 150 دي، نور کله به چې 1000 لرو وروسته کله 800 دي. ها لکه مرامت کم شی دی، چا چې په 10 لرونو کار کېده نو هغه اوس 15 لرونه راوړي تېره کوي. ځکه چې هغو خو په 2000 روپۍ کرونه راډوړو، او هغو 19 روپۍ ګټي که لرونو نه ګټي. په دې وجه باندې زموږ په کار باندې تقریبا کافي اثر کوي. ډېره مهرباني.